مشر دادا خواست کوما چې راشي او تاسو سره څو خبرې وکړي. ټول ناول ټول پښتانه له اسوک کې روزان نه پر لاسو پر کوي روزان نه پر لاسو پر کوي. زب حکومت کی رالما زب یو کرون او کریانی ور کوما او کما دا واده پاونلی وخت کی پورا نکړه زب غول وظیفه ور کوم پکور د دنیا دروغ وي د دنیا دروغ وي په خپل جلسو کې دا ټول خلک تباہ کړ. کما خبره چې دوکړه دا کما خبره چې دوکړه زما رونو زما خو د بچپن عادت ته په خپل پسې ګرځما تاسو راته خی زلل ګارانټی در کوم چې داري کې دلته کوما. د ما یو ځل کونسلر کی دا ټول نف مخ کې خو بدل دې تخت کوم دې دل جیل تقوم دا کرپشن پکې است په ما پس یو ولک ډېری خبرې شروع کړې دي ډېری تنکړې ما او خوري دې راغلې ما یا لکه ما پس یو تخنو دي خو پکې لا شو بچې منی کنا منی منی کنا منی ودلی درا ودلی درا دا د اوس په بیلچو پتا کوم خدای دې شادین کرا کشرتا نو ولې پاکستان سنگل ڈبل کول عمران خان روانے پاور پلے اخلو پیورس کی بدلو ان شاء اللہ داخلے دی لگا پوا کی کہا لگے کنٹرول کا یار ما تو خود بتائے کہ سریخ کاری استاد نام حکم روانہ کم ستا کار سوچتا رشتے ہوئے جی وزیر دا خیالو سو دوپڑیشتے یو ورلا پوریم کنیما پوریم کنیم والا ایڈرت غره وزیر اعظم بے مزے کوئی غره وزیر اعظم بے مزے کوئی کچا صحیح خبر تو کوما توبہ خواہ توبہ خلق ملک سے وہ پوریم دروغ دروغ ما آیا خلاب جی کگشی خلاب او بدی بخاری سنگشی اوز بدی خاری اے خپل خاورا خپل اختیار خپل خاورا دے تو خپل خاورا خپل اختیار الیکشن تا ولا اور الیکشن میں گٹ دے وزیر اعظم جوڑی تم کور کلی کو مو شرمی کو مو کو کم کم دا کرنے سے کول اللہ حافظ اخے تو خور دماکی انتظارم نو کو ہیس کون سلام علیکم ہسی اپسوائی